اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، زه سمی خان یم. سمی خان افیشلی ون فیس بک پیج نه او یوټیوب، سمی خان افیشلی یوټیوب ون تاسو ته نیک په نیک زه مخاطب یم. ملګرو تاسو لپاره دغه شان نمبر وایز ما چې د کوم ویډیوز شروع کړی دي، نو ملګرو ان شاء الله دغه شانتي په ترتیب وایز به تاسو د ویډیوز ګورئ. دغه شانتي زه بوله په فیس بک کې یا په یوټیوب کې بوله دا دغه ور کوم نمبر یې تاسو نمبر وایز. اس کو مثال پتہ اور ایک دم یہ سڑے رہے اور درم ویڈیو یہ سلور میں پنجا یا لسم شلم ویڈیو گوری اگر تب مشکلات اگر وہ پغیسیز بن نہ پوئی اگر وہ بھی چی خدا پاک دا سڑے سوی نو دا ہر کار دا پارا چلی تاسو سٹیپ وائی سٹیپ چی کم نے سٹیپ بائی سٹیپ پتا سو دے یہ پاؤنے دی مثال پتہ اور چت یہ مہا مختہ تھا تل کوشش پکار دے چپا چت ون اسٹیپ بائی اسٹیپ ہو جی کو ایک دم تو دور خطل کوشش پکے نو اگر بستہ دا پر نقصانی اول کو بتا پیسیز خاتے نشی کو پیسیز بن او خاتے نو ام لکا ستا تو بیڑے رگٹا نقصان رہ سولی نو میرا بانیو کے دا چینل کو تاسو نہیں سبسکرائب کرے سمی خان افیشلی یوٹیوب کے نو میرا بانیو کے دم دا سر سبسکرائب کے او پا پیس بک ونے کو تاسو منگو رہن سمی خان اپیشلی ون کم پیس بک پیج چی دی میرا بانیو کے دا سرم پالو کے او دا ویڈیوز دا خپلو پختانو سرا زیاد نزیاد شیئر کے دا دنیا گوڑ گوڑ تا دا ویڈیوز ور او رسوے زکر چی دا دیسی پا آسانو الپازو کی تاسو تزدہ لیکچر در کوما نو زیاد زمونگ رونا بایگان چی دی اگوی با دیوانی دیر پا خکولی طریقی سر پوئی نو ملګرو نن به تاسو ته زه په دې لیکچر کې خیمه چې یاره تاسو مثال په طور لومنی خو تاسو د پاکستانو نه ډالر ته به څنګه پیسې اړوئ هغه طریقه خو تاسو زده کړه د هغې دپاره بیا ډالر اکاونټونه چې کوم وي هغه پکار وي نو ډالر اکاونټ خو آلریډي تاسو ته ما طریقه خو ولیده چې پرفیکټ منی اکاونټ به تاسو څنګه تیاروئ نو پرفیکټ منی اکاونټ خو آلریډي تاسو تیار کړی دی اوس پکې په دریم نمبر په دې پسې راځي اکاؤنٹونو تر چل خو تاسو ته لړی مو خو صحیح شو اوس په تاسو زه هغه منډایه ته بوزم هغه منډایي چې په کمی کې دنیا شي دغه پراتی سټاکس پراتری تب هغه منډایه ته ځي تاسو بوز زه بوزم هغې ته او تاسو پای کې د اغستلو او د خرڅولو تاسو ته پکې زه چل خیمه نو انشاءالله ډیر زیات آسان کار دی خو صرف دوره قدر لیدا چې تاسو لږ غونده کې انټرسټ پکې اخلي انشاءالله اسم په دنیا کې ګران نشته دی هر کار چې دی آسان دی دا طریقې به تاسو ته انشاءالله زه ډیر زیات په لږ محدود وخت کې چې دی تاسو ته به زه دا ټوټل وښیم اوس زما هغې ملګرو بیګام ته خواست دی چې یاره کمو کسانو سره څه نه څه علم وي نو مهرباني وکړئ فیسبوک سوشل میډیا یوټیوب دا سیزن چې دي په صحیح طریقې سره تاسو دا استعمال کړئ او خپل وروڼو بیګام ته څه خیر ورسوئ چې ستا سره څه علم دی مهرباني وکړئ تاسو را شی د سوشل میډیا ته او د دنیا ګوټ ګوټ ته چې پتا کې کم مثال په طور جست دی نو هغه مهرباني وکړئ دنیا ته هغه خپل وښیې ټیلنټ وښیې چې یاره واقعي په مونږ کې سر نس ټیلنس شته دی نو ملګرو تاسو بوز هغې منډایه ته بوزم هغه منډایي څه شیز دی هغه داسې دی مثال په طور لکه د میله ده صحیح ده میله ده تا ته اوس زه د سیز د اغستو او د خرڅولو تا ته زه طریقه ښیم خو هغه سیز کې چې دی په هغې کې ته څه شیز اخلی یا خرڅی نو هغه په پاکستانو روپو کې کتیا نه کیږي نو آلریډي تاسو ته ما د ډالرو طریقه خو ولې ده چې یاره ډالر به تاسو په کمه طریقه باندې را پیدا کوئ ښه اوس مثال په طور دغه طریقه چې ما کوم خولې ده کشمل په ترو باندې یا هغوی ډالر تاسو لږ ګران ریټ کې درکړي نو عام لیول باندې ایکسچینجران شته دي هغه ایکسچینجران چې دي هغوی لږ په ښه ریټ باندې تاسو له ډالر درکړي خو هغې کې به تاسو ټرسټډ کم ایکسچینجران چې د هغوی سره به تاسو رابطه ساتئ مثال په طور کو ټرسټډ نه وي نو بیا خیر دغه کشمل له طریقه چې ده دا به ستاسو دپاره ټیک وي نو ملګرو اوس نن به تاسو ته زه یو داسې سیز ښیم هغې منډایه ته به مونږ ځو هغه منډایه نوم چې دی هغه نوم دی بایننس دا یو ایکسچینج دی صحیح ده ایکسچینج چې کوم دی په هغې کې به تاسو ځان له ټریډنګ کوئ تاسو به ځان اخلی او خرڅوئ به روغ دنیا چې ده هغه ته لګیا ده او هغه ته هغې نه ډېر زیات ارننګ کړي او پیسې دې ګټي ها هغه کسان به دپاره به نقصان وي چې کوم یو سړی په هغې سیز باندې نه پوهیږي او هغه هغه کسیز هغه کار کی او استازې پکې نه وي نو دا سړی به نقصان مثال په طور جاز چې دی جاز ډېر زیات خسیز دی
خود جاز چې اوس یو عام کس ته او هغه پیسې سپوږی نه او تاغه تاغه جاز اواله کې نه هغه بس چل کې خو نقصان بږي جاز خو پاسنجیت کې ډېر زیات خصیص دی خو چې یو سړی په حساب کتاب باندې نه پوهیږي نو د هغه دپاره هغه نقصان دی داسې د عالمي منډۍ چې کومه ده روغ دنیا په سطح باندې انګریزانو دنیا مخلوق خلق چې دی هغه په هغې کې ټریډنګ کوي هغه ټریډنګ چې هغوی کی ته به پکې پیسې ګټي او اسانه خبر را تاسو ته پکې مونږ بیا د دې دپاره سیګنلز به هم تل درکړو چې هره اوس په دې ټایم کې مونږ به ځان له خیر یو ګروپ په جوړ کړو د ملګرو زموږ خو څه ګروپونه شته دي خو نور به هم خیر دي مونږ ګروپس جوړ کړو او په هغې کې به باقاعده مونږ سیګنلز ورکړو زموږ سره وقار زکا صاحب چې کوم دی کراچی والا هغه هم غټه سلیبریټي ده نو هغه هم زموږ سره په ګروپ کې شته دي نور کسان دي ملګري دي داسې په های لیول باندې چې کوم کسان ټریډنګ کوي نو هغوی موږ ته په ټایم ټایم باندې سیګنلز راکړي کسان دي او هغه په هغې باندې بالکل 100% ځان مطمئن کړي چې یاره بالکل په دې ټایم کې د پلانکي سیسټم د پیدامند دي او پلانکي نقصان دي نو انشاءالله هغه ټوټل طریقې به تاسو ته پکې دی کې مونږ ښیو نن پکې زه تاسو ته یوه طریقه ښیم هغه طریقه دا ده چې تاسو به د دغې منډایې چې کوم دی هغه کوم ایکسچینج چې دی د هغې اکاونټ به تاسو څنګه جوړوئ نو د هغې اکاونټ به تاسو نن زه طریقه کار ښیم نو چېرته ځایمه او راځئ زموږ سره او موبایل سکرین ته راځئ چې نن تاسو ته زه د دې منډایې د دې ایکسچینج داسې ایکسچینجونه خو دنیا شی دي صحیح ده خو تاسو ته پکې نن زه یو ایکسچینج ښیم چې تاسو په کومه طریقه باندې په هغې کې اغستل او خرڅول تاسو کولی شئ نو چېرته ځایمه اوس کوم مثال په طور تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ سمی خان افیشلی ون په یوټیوب کې مهرباني وکړئ د سبسکرایب کې او بیل آیکن دبوکې چې څه قسم نوې ویډیوز راځي یا موږ کسی کورسز تیارو تاسو ته به نوټیفیکیشن په ټایم باندې ملاوي موږ انشاءالله یو سلسله شروع کړې ده په دې کې به موږ امازون چې کوم دی دنیا په سطح باندې ډېر غټ یو کمپنی دی صحیح ده یا نور کمپنیز دي په پاکستان کې چې کوم دغه د دراز دی په دراز باندې به تاسو سیز اخلی څنګه او هغه به بیا خرڅوي څنګه د دې طریقه کار به تب کې موږ ښیو علی بابا دی د چین نه به تاسو مال څنګه راغواړئ هغه مال به تاسو خرڅوي څنګه بلې دنیا ته به تاسو کسانو نو ستاسو سره به ځان له باقاعده ګاکي سایډونه دي دنیا شي او هغه کسان چې دي تاسو به هغوی ته هغه مالونه څنګه رسوئ ټوټل تفصیل به انشاءالله تاسو ته مونږ ښیو خو د ویډیوز به اوږدیږي خو خفه کیږي به نه او د ویډیو به تاسو پوره پوره ګورئ سکیپ کوئ چرته ما اوس راځو خپل موبایل سکرین طرف ته چې تاسو به د خپل بیانانس اکاونټ چې دی دا به تاسو څنګه تیاروئ هغې ته به تاسو بیټکاین رالیږئ ډالر به ورته رالیږئ ایتیریم به ورته رالیږئ قسمه قسم سیزن دي کرنسی دي پکې خو تاسو به کوشش کوئ چې شیټ کاین چې کوم دي د هغې نه به تاسو ځان ساتئ چې څه اخلو او خرڅو نو بالکل په مشورې سره به کوو نو هغه به انشاءالله زموږ دپاره د پیدې باعث ګرځي نو راځو موبایل سکرین طرف ته ملګرو تاسو موبایل سکرین ته رالی موبایل سکرین ته چې رالی د اکاونټ چې تاسو څنګه کولوئ نو د دې کولوېدو دپاره تاسو چې کله اکاونټ کریئټ کوئ نو تاسو ته به د یو لینک ضرورت وي او لینک په دې ویډیو په ډسکرپشن کې به یوټیوب کې به تاسو ته ملاو شي او که پرس کو تاسو په فیسبوک باندې وګورئ نو لومبنی کمنټس چې کوم دی په لومبنی کمنټس کې به د لینک تاسو ته ملاو شي په هغې چې تاسو څنګه کلیک کړئ نو خود به خود به تاسو اغېزې ته لاړ شئ او اکاونټ به پکې تاسو تیار کړئ صحیح ده نور څه کاروئ به پکې نه کوئ هغه به تاسو بیا طریقې ښیم چې تاسو په کومه طریقه شي اخلی په کومه طریقه به خرڅوئ ټیک ده اوس په تاسو صرف په حال د اکاونټ صرف تیار کړئ او اسې پکې یو ځای ته بل ځای ته لاړ شئ چې په دې کې څه دي څه نه دي صحیح ده نو اوس راځو دیس چل به وکړئ خان چې تاسو له لینک ضرورت وي نو لینک په اوس دلته کې مثال په طور دلته زما سره په دې واټساپ کې دی صحیح ده په دې واټساپ کې به دې لینک باندې ما کلیک کړو نو چې به دې ښه چې به دې باندې ما کلیک کړو نو دې د غیر واغستو ګورې ها په دې کې وی چې یاره ټول نړۍ باندې دلته کې خپل ملک کو پر اسو تاسو افغانستان پاکستان کوم دنیا په ګوټ ګوټ کې کوم یو ملک یې اگر ٹوٹل ملکوں نے پدی کی طرف سر والی صحیح تھا اخ کا متعلقہ ملک پہ سلیٹ کریں ظہر لڑی پاکستان ہے پاکستان پہ ماں سلیٹ کو ٹھیک ہو اور کنفرم بتا سو یس کے کنفرم ہو چکو نبیا پہ دل تھا سو رش احساس نے بدلتا واڑی ای میل سس پہ دل تھا کہ ای میل لکھے صحیح تھا اور دل تھا پہ لکھے پاسورڈ ٹھیک ہو پاسورڈ ہو لکھو
پاسورډ په لکسټرام ورکوي صحیح ده سر سنون دی یا اټریټ اپ او دیسې دغه باندې کې سترام باندې کې پاسورډ صحیح ده او دا ډالر د نشان کو په کې ورکوي یا بل څه هیڅ کنه خو چې پاسورډ خو سترام کې چې پاس سان نیچ یې را ارسو کې نشي مدوري او دا آی ایګری دغه ارسه سره دغه کې دته به ټیک مارک ولګي او کریئیټ اکاونټ باندې به تاسو کلیک کړئ چې په کریئیټ اکاونټ باندې تاسو څنګه کلیک کړئ نو تاسو باید ته یو ایمیل درشي چې وروګی ته دا اکاونټ روخ کو نو کته وی چې او نه البته به یس کی هغه لینک چې تاسو کوم ایمیل چې تاسو ورکړي هغه چې تاسو یس کی تاسو اکاونټ به خود به خود تیار شي چې اکاونټ خو تیار شو بیا به تاسو دا اکاونټ چې تاسو کولا وې څنګه نو کولا وې به تاسو دلته کې لاګ ان ته پکې راشي صحیح ده نو ما خو الریډی اکاونټ تیار کړل دی تاسو به دې طریقه تیار کړئ دلته کې به تاسو ویلې کې خو دا که سیس تاسو راولې او دلته به دې ځان نور پېدې ټیک شو چې دلته به پرې خو وس پکې تاسو ته هغه تاسو چې کوم ایمیل دی هغه ته الریډی دغه د نمبر چې کوم دی هغه ته یو تاسو یې رزوس دی ته یو میسج لګم صحیح ده نو میسج به ته لګي الله یې نمستا اکاونټ کولا ویلې دی ته کو ستاسو د اکاونټ پاسورډ یا څه شیز د چاسري بیا هم هغه ستاسو اکاونټ نشي کولا ویلې صحیح ده اوس په دې کې دا سند کوډ زوم ټیک ته چې په دې کې کلیک کو نو اوس پستا 599370 599370 خان دلته کې چې دا کوډ پکې تاسو ورکو کوم ایمیل ته چې کوم دغه راغلی یا تاسو نمبر ته سبمیټ په اوکے کې سبمیټ هو کې کو نو ورکې دې هاوس خان ملګرو دا تاسو اکاونټ چې دې اې دې کول او شي صحیح ده دا تاسو اکاونټ ته چې را دې کې دې اوس په دې ټیم کې ډالر چې دې دا بیټکوین دا 48450 ڈالر کې دی صحیح ده نو صفر 48450 یا 440 ڈالر نشته تاسو ته لګو ډالر مو راستي شه لاسو ډالر د شلو ډالر د سې دا پکې بی ان بی د پکې دا ایتریم دی د سې دنیا نور چې کرنسی دی پکې او تاسو پکې خاص خاص کرنسی چې کمی اخکو کې به تاسو ریډینګ کوي صحیح ده اوس دا دې تاسو مثال به تاسو بیټکوین ګراب مارول صحیح ده پر نن ورځ کې دې تقریبا د 50000 ډالر کې د اوس نن ډاون راغلی صحیح ده تقریبا 2000 ډالر سره پاسه 2500 ډالر دی اې دې ډاون راغلی نو دې دا طریقه ده چې کله دا شیز ډاون راځي نو په ټیم کې به تاسو اخلي او چې په بره ورځې نو بیا به تخرسه او تاسو خو د اوسه پورې خرڅ او د غستو کار مکه تاسو صرف د اکاونټونو راغېدو طریقې زده کړئ د شیز ته ګورئ نه د په لګ لګ ټیم کې کله په بره ځي کله په کته ځي ستاسو پیدا دی چې کله شیز ډاون لاړ نو کوشش کوئ چې بیا مخرسه انتظار کوا چې سیز له ګرانیږي نو بیا به الریډی خرڅه صحیح ده خان ملګرو وستا ستاسو مثال په تور خپل اکاونټ راړو ما چې زما خپل اکاونټ پیسې مې سي دغه چې ډالر ملر کم زی پراتی دا دې تاسو ته شو کی به دې صحیح ده دا چې کوم کاری دا شته ډالر وستا شو کی تاسو ته په دې ټیم کې چې دیو سمارټ ټریډ نه دی لګولې صحیح ده یو سیز ما نه دی وسته ځکه چې الریډی امکانات دي چې مارکیټ په ډاون روان دي نو چې کله ډاون راشي مکمل نه پاره ټیم کې به زه بیا سیزن دا کوم اخلم دا اوس اې ریډونو په کې لګولې صحیح ده قسمه قسم چیر پلان کې سیز په پلان کې ریډ کې دا ریډونو میټونه چې دي دا به کې ما لګولې بعض ټیم کې مارکیټ ډیر زیات ډاون راشي ایک دم بیا په برخې چې تاسو ورته لري لري اډرونه لګولې خود به خود بستا راسیز چې دي ستا چې کمرېټ خو هم په کې ریډ باندې بتاته سیز مې لګولې صحیح ده ملګرو ویډیو خوري راځي ته وګدښ وا خو بخنه غوړم کوسم کم ملګری په دې سیس باندې نه پوه شو نو مهرباني وکړئ تاسو کمنټس کې لیکي او زه به دغه پوره تاسو ته جواب درکوم اوس کوم تاسو زموږ چینل سمی خان افیشلی 1 په یوټیوب کې نیز سبسکرایب کړئ نو مهرباني وکړئ چینل سبسکرایب کړئ او بل آیکن دباو کې چې څه قسم نه ویډیو راځي چې تاسو نوټیفیکیشن په ټیم باندې ملوي او فیسبوک کې موږ پالو کې د ویډیو د پښتنو سره زیات نه زیات شیر کړئ بل ویډیو غراول اوس سلورم نمبر ویډیو نو ان شاء الله درې ویډیو غن تاسو بالکل د ان ول زده پوری بار بار وګورئ چې تاسو پوه شئ او د اکاونټ چې دی دا تاسو تیار کې او ان شاء الله نور طریقې به تاسو زخم بیا پر روان وخت کې چې هر په دیونه به تاسو پیسې غټې څنګه او څنګه ارننګ به تاسو کوي نو اوس د بل ویډیو پورې زستاسو نه اجازه غواړم په لاله مسپارم السلام علیکم